الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وعلماء أهل سنته وأولياء ملته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وكريمنا وحبيبنا ومحبوبنا ومأوانا وملجانا محمد وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام المتقين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا محبوب رب العالمين. رب العزال خالق کائنات رب ذوالجلال په دغه مبارک ساعت کې په مبارک ورځ باندې زموږ استاسو د ټولو حاضرو او دراتلونکو دا حاضری لیدل اوریدل ویل په خپل عظیم بارگاہ کې قبول مقبول او منظور فرمای. او رب العزال خالق کائنات زموږ استاسو په دغه عظیم عبادت په توسل او تصدق سره خپل قائمه او دائمه رضا نصیب فرمای. کوم اسلامی میاشت کې چې زموږ استاسو دا شب و روز گزاران کیږي، دیتا دا سفر میاشت ویلې شي. چونکې دینه وړاندې جمعه باندې په دې موضوع باندې خبرې پکار وي، خو چونکې د دې موضوع نه اهم موضوع د ختم نبوت موضوع چې په هغې باندې په تیره جمعه باندې دوه درې خبرې عرض شوی وي. سفر میاشت اسلامی هغې میاشتو نه ده چې کمې میاشتې الله پاک د رمضان په شان د پیدا کړي، د محرم او د رجب په شان د پیدا کړي. لکه څنګه شمسی کال کې 12 میاشتې دي، دارنګې قمری میاشتې هم 12 میاشتې دي چې په هغې کې اولنۍ میاشت د محرم شریف ده او دویم نمبر میاشت دا د اسلامی کال سفر المظفر ده چې موږ تاسو په خپلو اصطلاحګانو کې ورته مختلف نمونه اخلو، خو چې مشهوره کما نامه مشهوره ده هغه د سفر میاشت ده. حاضرینو سفر میاشت شکل راشي نو اکثریت توګه باندې زنانو څه د توهمات او د توهم مختلف قسم لړۍ مخې له راځي، او که بعضې اوقات څه مشرانو داسې خبرې اورېدلې وي لکه څنګه زنانو په خپلو کتاب البطن کې کمې خبرې لیکلې دي چې کمې د خېټې نه راویستې خبرې دي. وایي چې په دغه میاشت کې بلاګانې نازلېږي، مصیبتونه نازلېږي،
او د سفر په میاشت کې به سفر نه کې سفر میاشت کې به د یو کور کډه بل کډ کور ته نه وړې او غرض دا چې تر دې پورې دا توهم پرستی مخکې تلې ده چې د سفر په میاشت کې څوک منګنیان هم نه کوي ودونه هم پکې نه کوي او دا خبره تر دې حده پورې مخکې تلې ده چې په دې میاشت کې کچرې چا سفر وکړو یا چا داسې د خاده او د خوشحاله اهتمام وکړو نو دا ټول هر څه بې برکته وي او د نقصاناتو د مشکلاتو سره به مخامخ کیږي دا هغه توهم پرستی ده چې دا د قدیم زمانې نه را روانه ده دا د اسلام د دور نه بعد نه د اسلام د دور نه مخکې تر مخکې پورې چې کچرې د قرآن کریم فرقان حمید د آیات کریمه ته مونږ وګورو چې رب ذوالجلال سورۃ اعراف آیت نمبر 131 کې ارشاد فرمائی وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ رب ذوالجلال فرمائی چې کله موسی علیہ السلام او د موسی علیہ السلام قوم مصر لاړل د شام نه نو د خدای پاک تقدیر داسې و چې په هغې ورځو شپو کې په مصر باندې قادسالي راغله بارانونه به بند شول څه ډېرې خوږې خوږې ورځې په مصر باندې تېرې شوې وې هغه خوږې ورځې په ترخو کې الله بدلې کړې څه ډېره د مال او د دولت فراواني وه هغې کې رب ذوالجلال تنګي راوسته څه ډېر میواجاتو ثمراتو فراواني وه په هغې کې الله پاک کمی راوسته چې کله فرعونیانو او فرعونو د هغې ډلې ټپلې دا سوچ وکړو چې دا څه وجه کیدی شي چې دا مونږ ښکلی مصر دا بدرنګ شو هغه خوږې ورځې ترخې شوې هغه فراواني په بندیز باندې بدله شوه څه وجه کیدی شي هغوی دا سوچ و فکر وکړو چې د دې بله وجه نشي کیدی دا موسی علیه السلام او د هغه ملګري چې کله مصر ته راغلل نو د دوی په راتګ باندې دا ټولې خوشحالۍ په بدحالۍ باندې بدلې شوې غرض دا په دې آیات کې کچرې وکتلی شي دا بدفعلي او داسې تصورات چې دي دا هغه د قدیم زمانو نه را روان دي او بیا په مختلفو صورتونو کې تر دې پورې چې د سفرې دغې برکتناکې میاشتې پورې خلکو قسم خبرې وتړلې او بدګمانیانې پورې وتړلې او قسم بدشګونیانې پورې وتړلې حضور مبارک د داسې بدګمانیانو نه بدشګونیانو نه او د دغې پاکې میاشتې د سفرې د میاشتې متعلق چې کم توهماتو کم توهم پرستی وه هغې نه حضور مبارک منع فرمایله په دې آیات کریمه کې څنګه ما عرض کو رب ذوالجلال خالق کائنات د هغې توهم پرستیانو رد فرمایلو چې فرعون او آل فرعون د حضرت سیدنا موسی علیہ السلام راتګ باندې بدفعلي ونیوه او وی چې د حالات واقعات ځکه بدل شول چې موسی علیہ السلام او د هغوی ملګرو دلته قدمونه کېښودلو او دا حالات بدلیدلو رب ذوالجلال خالق کائنات د دغه آیات کریمه په آخر کې ارشاد فرمایي چې الا انما طائرهم عند الله دا کم بدحالي چې په دوی باندې راغلې ده دا د خدای پاک طرف نه ده خو لیکن ولکن اکثرهم لا يعلمون اکثر د دغه خلکو نه نادانه خلک دي په دې فلسفه او نتیجه نه رسیږي چې دا د موسی علیہ السلام راتګ د وجې نه بدحالي جوړه شوه او که د دوی د خپلو اعمالو کرتوتو د وجې نه جوړه شوه بدحالي دا د انسان د وجې نه ده بدحالي د انسان د اعمالو د وجې نه ده ځکه رب ذوالجلال خالق کائنات په شد او مد باندې د هغې رد وفرمایلو او قرآن کریم کې موږ دپاره اصول ذکر شول عقاید او نظریات ذکر شول چې په اسلام کې د بدفعلۍ څه تصور نشته که هغه د یو انسان د یو میاشتې پورې وتړي چې دا سفره میاشت داسې ده
دا خبرم قرآن و حدیث رد کئی او کچره دا خبره انسان دی یو ورځې پورې اوتړي لکه اکثر خلک وایي چې چهارشنبې ورځ باندې سفر نه دی کړل پکار او زنانو اجتهاد په داسې مسایلو کې لږ زیات وي هغه وایي چهارشنبې په ورځ باندې به جامې هم نه وینځي چهارشنبې په ورځ باندې به زنانه کچرې په چهارشنبې باندې د دغې ښځې د بیمارۍ نه د پاکۍ ورځ ده نو دغه ښځه به د چهارشنبې په ورځ باندې د بیمارۍ نه به پاکېږي هم نه او که پاکه شوه او دغې ښځې د بچو اراده وه بیا به بچي نه کېږي او ښځې به سر نه وینځي په چهارشنبې په ورځ باندې یاد ساتئ اسلام او پاک اسلام د داسې باطله او باطل پرستۍ سره د اسلام هیڅ تعلق نشته دی دغه تصورات ختمول پکار دي کله ناکله مونږه د چا د میاشتې ورځې نه د یو سړي پورې بدفالي ونسو او تقریبا ما ته داسې را یادېږي چې د تیر کال په خطاباتو کې هم دا خبره چرته کړې وه چې مونږه کله ناکله د یو سړي په حق کې مونږه دا تصور کوو چې فلانکی سحر کې چې ووینم او د ده مخ ما کلم سحر کې ولیدو او ورځ ما باندې بده تېرېږي یاد ساتئ دا ډېره نازکه خبره ده دا ډېره باطله خبره ده او که د دغې خبرې نزاکت مونږ په دې الفاظو باندې ووایو چې که چرې د چا په لیدو سره ورځ بده تېرېږي نو دا د خدای پاک په تقدیر او په ذات باندې اعتراض کول دی ولې په تا کې او په ده کې څه فرق دی ولې د هغه په سترګو په ستا په سترګو کې څه فرق دی د هغه په کردار او د ستا په کردار او په اسلام کې څه فرق دی او که چېرې ته فرق محسوس کول غواړې نو کیدی شي چې د هغه نه د اعمالو په اعتبار باندې ته ډېر بدرنګ وي د نظریې او د سوچ په فکر په بنیاد باندې شاید چې هغه نه ته ډېر بدرنګ وي کیدی شي سحر کې ته وینې هغه سحر په جمع باندې مونځ کړی وي او ته سحر کې آفس لا بالمازه روان وي او ته د هغه مطابق دا تصور ساتې یاد ساتې دا د خدای پاک په ذات او په تقدیر او په فیصلو باندې اعتراض دی دا ډېرې باریکې خبرې دي ځکه حضور مبارک دغې بدفالۍ ته شرک ویلی دي شرک ورته فرمایلی دي حضور مبارک څه ارشاد فرمایي الطیرة شرک قال ثلاثا راوی فرمایي چې حضور مبارک و فرمایل بدفالی نیول دا شرک دی بدفالی نیول دا شرک دی او حضور مبارک په دریم ځل باندې ارشاد فرمایلو چې بدفالی نیول که هغه په ورځو باندې دي که بدفالی نیول هغه په میاشتې سره دي او که بدفالی نیول په یو انسان سره دی دا شرک دی دا شرک دی او حضور مبارک فرمایي دا شرک دی شرک ورته ولې فرمایلی محدثینو یو باریکه خبره لیکلې او هغه دا چې کچر یو کس دی خادي واده کوشدن منګنی وغیره را جوړه شوه او د په سفر میاشت کې او نه کړه یا د یو ورځ را جوړه شوه سفر ته چې زه چېرته ځم او ټیکټ یې د چهارشنبې په ورځ باندې راغی او ځان له یې وروستو کړو بود په ورځ نه ځم ځکه چې دا ورځ ما باندې بده راغلې ده یا څوک چېرته روان دی واپس رالو او دا سوچ یې وکړو چې هغه فلانکی کس مې چې تیر ظلم لیدلی و نو په لاره کې راته کیسه جوړه شوې وه بس نن نه سبا به زه لاړ شم او داسې ورځ باندې ځم چې د فلانکي مخ په سار کې ونه وینم علما لیکي چې دا تا ټول کارونه د څه د وجې نه وروستو کړل یا د ورځې د وجې نه یا د میاشتې د وجې نه یا د یو کس لیدو د وجې نه او مالک حقیقی څوک دی هغه الله دی حکیم ذات څوک دی هغه الله دی فعال ذات څوک دی هغه الله دی چې تا د ورځې یا میاشتې دا د چا د وجې نه دا کار ونه کو نبی پاک مبارک ورته دا شرک ویلی ځکه دی چې د خپلو اختیاراتو کې د الله پاک سره په دې کار کې بل څوک شریک وګڼلو دغه ورځې د وجې نه د کار ونه کو گویا الله پاک سره په خپل
اختیارات حقیقیه وکړي الله پاک سره د بل څوک شریک وګڼلو ځکه حضور مبارک 3 ځلې فرمایل چې بدفعلي دا شرک دی دا خبرې د شرکیاتو نه دي چې په دغې میاشت کې بلاګانې نازلېږي په دغې میاشت کې واده او منګني وغیره نه دي کول پکار او که چېرې دا خبره داسې شي دا جمله په توجه باندې واورئ که چېرې دا خبره داسې شي چې تیر ځل چهارشنبې په ورځ باندې تللی وي او لار کې اکسیډنټ وکړو نو زه به تا ته هزارها خلک داسې وښایم چې په رمضان المبارک کې سفر کړی دی او اکسیډنټ یې کړی دی بیا به د رمضان مبارک میاشتې په حوالې باندې څه عقیده ساتي که ته دا وایې چې هلته خو بس رمضان بختوره میاشت ده دا اکسیډنټ چې وشو تقدیر ته مخامخ شوم نو که رمضان کې ته تقدیر ته مخامخ شوې نو دا چهارشنبې په ورځ چې تا تیر ځل اکسیډنټ کړی دام ته تقدیر ته مخامخ یې دا د چهارشنبې ورځې نقصان نه دی یا که چېرې کله ناکله داسې وشي چېرته ماشومانو باندې په دې سفره میاشت کې درانه کینی یا چېرته پیریانو اثر په راشي یا چېرته زنانه د هغه چېرته لاړه راشي او ماشوم په خېټه باندې یو ضایع شو نو څه وایي چې تېره میاشت کې هم زه فلانکي ځای ته تللی وم او ما ماشوم ضایع شوی دی نو لحاظه دا میاشت سپېره میاشت ده زه به تا ته وښایم چې محرم الحرام چې د الله پاک د افضلو میاشتو نه بهترینه میاشت ده هزارها زنانو په محرم کې ماشومان ضایع شوي دي بیا به هغې میاشتې په حوالې باندې څه عقیده ساتي غرض مه ده چې که چېرې دغه جمعې ورځ مونږ واخلو څومره خلکو جمعې په ورځ باندې اکسیډنټ کړی دی څومره خلکو په جمعې په ورځ باندې ماشومان ضایع شوي دي څومره بختور خلک په رمضان کې د دغې دنیا نه تللی دي جنگ بدر کله شوی دی په رمضان المبارک کې شوی دی په 17 رمضان مبارک باندې جنگ بدر شوی په جنگ بدر کې 13 صحابه کرام شهیدان شوي نو 17 رمضان المبارک باندې اصحابه کرام شهیدان شوي دي دې ورځو ته به ته کم نسبت کوې په 10 محرم الحرام باندې شهید کربلا امام سید الشهدا امام حسین علیہ السلام شهید شوی دی په 10 محرم ته بختوره ګاڼې که بدفعلی باندې نیسي غرض مه دا حاضرینو چې کم بعضې تصورات بعضې زمونږ توهمات چې ذهنونو کې ناست دي او د پلار په نیکه باندې ناست دي او نیاګانو په کتابونو کې لیکلی شوي دي او د زړو ښځو په فتاواجاتو کې کومې خبرې لیکلی شوي دي نه داسې خبرو اسلام سره هیڅ قسمه تعلق نشته دی او که چېرې دی خبرې وضاحت په دې جمله باندې وکړمه علامه روح البیان امام علوسی رحمت الله علیه تفسیر روح البیان کې لیکي چې یو ډېر غریب او مفلس یو کسو هغه په لار باندې روانو چرته ایران کې یو ښار کې کارو څه لاره پورې روان شو څه خوراک څه څښاک یې د غریبۍ مطابق تیار کړی و لار کې خلاص شو یو 3-4 ورځې په لوږه باندې تېرې کې خو ده وویل چې زه به خپل مقصد ته ځان رسوم چې کله روان شو هغه نهر غاړې ته ورسېدو نو نهر په غاړه باندې کشتی نه وه ده وویل چې اولنی زما د سفر اولنی بدفعلي دا ده چې نهر لرالم دریاب لرالم او په غاړه باندې کشتی نشته دا ما دپاره بدفعلي ده دا سفر کیدی شي ما نقصاني وي څه لږ وخت بعد تېرېږي یو کشتی راله کشتی چې راله چې ویې کتل کشتی کې سوری و بیا یې ویل چې دا زما کار او زما مقصد به هم سوری وي پوره به نه وي چې کله به کشتی کې کېناستو هغې ملاح ته وایي هغه کشتیبان ته وایي څو کشتی چلی چې جناب والا تا څه نامه ده هغه ورته وایي چې دیوزاده مطلب دی د شیطان زوی چې دا پکې درېیمه بدفعلي ده شیطان د زوی سره هم پکې لا میلاو شوم چې کله بیا هغې طرف باندې کوشو
او خپل مقصد طرف ته روان شو د سیند او د سمندر او د دریاب په غاړه باندې کوشو نو د سره لږ ډېر سامان او اواز یې چاته وکړو چې کوم دیاړی والا وي رسو والا وي چې راشه د سامان را سره اوچت که چې اواز یې وکړو داسې کس ول راغی چې په یو سترګه باندې ړوند او زړه کې دا وي چې دا خبره نور هم د بدفالۍ نه او د بې برکتۍ نه ډکه ده منحوس کار له روان یم وایي چې کله زه لږ مخکې لاړم ما مسافرخانه کته سرای مه کتو سرای کې یوه کمره راته میلاو شوه ستړی ستومانه ډېر وم پکې سملاستم چې څنګه دا سترګې مو ورتلې به دې کې زما د کمرې دروازه چا په ډېره تیزه باندې وډبوله ډبار یې وکړو زړه کې مه خوف رالو چې څوک راپسې رالل یا خو مو دشمن دی چې راپسې رالو او یا بادشاه څوک رالیږلی وي چې پردی علاقې نه یو کس راغلی دی حاضر یې کوی څوک راغلی سرته تفتیشي یا عیسائی والا کس خو به نه غرض دا چې دروازه مو کولاو کړه زما دشمن زما په سر باندې ودرېدو ما ورسره تېره زمانه کې څه لانجه راغلې وه چې وخو یېرېدم چې لاندې کې خو چې دا دشمن راته وایي چې ما ته هم پته ده چې ته څوک یې او تا ته هم پته ده زه څوک یم خو چونکې د ما وطن او علاقې له راغلی په لرې لره کې د ما او تا سره تعلقات دي خو د ما میلمه او اگر چې دشمن خو چې کله میلمه اگر چې دشمن میلمه شي احترام یې پکار وي او ما ته پته ده چې ته ډېر زد و کوب او پیسې در سره نشته یو میاشت به ما سره ایسارې کې میلمستیا ده په ما او د دې نه علاوه چې کومه ورځ باندې ته تلې 10 دیناره به در کوم در لار خرچې دپاره او دی قسم کوي چې په ژوند کې د 10 دینارو مالک چېرته زه نه وم جوړ شوی یعنې دا وخت کې یو غټ رقم و لکه یو انسان د کروڑونو مالک شي وایي چې د دغې کروڑونو مالک چېرته نه وم جوړ شوی خو زه چې کله روانېدم ما میلمستیا مو شوه ما مقصد هم پوره شو ما ته به فری کې 10 دینار هم راته میلاو شول زه په دې نتیجه باندې ورسېدم چې دا ما کومه په لار کې 4 واړه بدګمانیانې کړې وې د بدګمانۍ هېڅ حقیقت نشته دی تمام کارونه جوړونکی دا رب العالمین دی غرض مه ده چې رب العالمین چې کم کارونه کوي که هغه د خیر دی بنده دپاره او که د انسان د اعمالو د وجې نه څه تکلیفات د انسان مخې ته راشي دا به د ورځې وجه نه وي څه تکلیفاتو سره انسان مخامخ شي دا به د سفر د میاشتې وجه نه وي او که په سفر باندې څوک روان وي او په لاره ګودره کې څوک ورته بدفالۍ نیتونه ور واچوي دا به د هغې وجه نه وي ځکه الکامل فی تاریخ کې لیکي چې حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنه په یو جنگ باندې روان شو خوارجو لا او خوارجو سره جنگ کولو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې جهاد په نیت چې څنګه روانېدم دا خبره اورېدو قابله ده زه چې کله روانېدم او فوج او لښکر او اسلامي مجاهدین تیار شول یو نجومي راته وویل چې دا سپوږمۍ چې ده سپوږمۍ د دې دپاره خپل برجونه دي او خپل معارج دي ولا چې ما ته نجومي وي چې دا سپوږمۍ چې ده دا د عقرب په مدار کې تاویږي عقرب یو برج دی یو معارجو نه یو معرج دی او چې کله هم سپوږمۍ د عقرب په مدار کې تاویږي او په دې ورځو کې څوک د مقابلې ارادو کې شکست خوري نو لحاظه زه درته وایم چې دا جهاد له مزه چېرته شکست ونه خوري حضرت علی شیر خدا یو جمله ورته وفرمایله چې زموږ ستاسو د عقایدو نظریاتو جوړېدو دپاره او په دغې غونډ خطاب کې د یوه جمله کافي ده ورته ویې فرمایل چې ای نجومي زما چې کم پاک نبی پاکو زما نه مخکې چې کم خلیفه ابوبکر صدیقو او عمر فاروقو هغه چې کلم جهادونه او کارونه کړي دي هغوی په برجونو باندې او هغوی په ستارو په نجومیانو باندې نه کړي هغوی چې کلم جهاد ته روان شوي دي هغوی د رب العالمین په توکل باندې روان شوي دي حضرت سیدنا
علی شیر خدا رضی الله تعالی عنه روان شو او علما لیکي توجه بغواړم علما لیکي چې حضرت علی شیر خدا باندې جواب هم وکړو نجومی خدا هغه باوجود حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنه چې کله واپس رالو نو په جهاد کې و رب ذوالجلال فتح ور نصیب کړه او علما لیکي چې په خوارجو په دغه جنگ کې مسلمانانو ته چې کومه فتح نصیب شوی و په تاریخ د خلفای راشدینو کې دومره لویه فتح اصحابه کرامو ته نو نصیب شوی لکه بدیم جنگ په موقع باندې نصیب شوی و او دا پیغام حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنه ورکو چې سفر میاشت کې په بدګمانه کې او په نجومتوب کې څه کمال نشتا حقیقت کې کمال دا د رب العالمین طرف نه ملاويږي او اختتام په دې حدیث مبارک باندې حکم چې دغه میاشت په حواله سره حضور مبارک په واضحه باندې ارشاد فرمایله دی حضور مبارک ارشاد فرمای بخاری حدیث دی چې لا عدوى ولا طيره ولا هامه ولا سفر حضور مبارک فرمای د یو انسان نه بل انسان ته د خدای پاک د اجازه نه بغیر بیماری نه لګيږي ولا طيره او په اسلام کې بدفعلی نشتا ولا هامه هامه یو مارغایو چې د چا په کور به تیر شو نو هغه وخت مشرکانو به دا ګومانو چې دې کور کې به مړی کېږي او غم به راځي لکه موږ ستاسو وطنو علاقو کې چې د چا په کور باندې کارغه تیر شي چې غم را روان دی حضور مبارک فرمایي ولا هامته په اسلام کې د حامې مرغه تصور نشته ولا سفره او په اسلام کې د سفر میاشتې په حواله سره چې کومه بلاګانو تصور دی کوم د مصیبتونو تصور دی په دې میاشت کې منګنی نه دی کول پکار واده نه دی کول پکار سفر نه دی کول پکار حضور مبارک فرمایي ولا سفره د سفر میاشتې په حواله سره اسلام کې دا هیڅ تصور نشته اوس کچره د پلارو د نیکنه دا تصورات روان وي یا د مونږ په تصوراتو کې دا خبره پرتی وي یاد ساتي چې کله زما او د استافیل سوچ فکر عقیده نظریه د قرآن او د حدیث خلاف شو دا باطل ده دا د شیطان په لار باندې روانې دل دي الله کریم خالق کائنات د دنیا او د آخرت د مصائب او د مشکلاتو نه موږ تاسو په امن او امان کې وساتل کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين استغفر الله الكريم العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه واساله التوبه وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.